بسم الله الرحمن الرحیم. مونږه میټلیب ټول سٹارټ کړی او په میټلیب ټولز کې مونږه اوسه پورې څه نیومیریکل میتھمیټیکلز اپریشن وکتل. یو فنکشن څنګه ډیفاین کیږي، یو فنکشن سمبولیکلی څرنګه ډیفاین کیږي، یو فنکشن یو سمبولیکل فنکشن په یو سمبولیکل ویریبل باندې مونږه ډیریویټیو څنګه اخیستی شو، بیا مونږه ډیریویټیو ایټ ا پوینټ چې کړله چې هغه مونږ څنګه اخیستی شو. او په لاست لیکچر کې مونږ خیال تاسو وکړئ مونږ کتلی و چې ملټي ویریټ کیلکولس یا ملټي ویریبل چې کله مونږ سره یو فنکشن وي نو د هغه به مونږ پارشل ډیریویټیو څنګه اخلو. نن مونږ لږ مخکې درومو د مونږ سره په فار ایگزامپل چې کوم مونږ سره نن ټاپک دی دی مونږ سره دی بیسکس کیلکولیشن ویت کمپلیکس نمبر. نو تاسو کمپلیکس نمبر نارملی که تاسو ته آیډیا نه وي نو کمپلیکس نمبر یې مونږ سره انډر د روټ ماینس 1 دا د څه شي برابر دی، دا د آیوټا برابر دی. آیوټا یې مونږ سره دا یو کمپلیکس نمبر دی. اوس مونږ سره په میټلیب کې لکه څرنګه مونږ سره په ریل نمبر باندې مختلف قسم اپریشن کیږي، کیلکولیشن کیږي، نو دارنګه مونږ سره په کمپلیکس نمبر باندې مختلف قسم اپریشن کیږي. او بله خبره دا چې مونږ سره په میټلیب کې د کمپلیکس نمبر دپاره یو ویریبلز دي چې هغه اټومیټیک کې مونږ سره چې کله فار ایگزامپل زه یو ویریبل جوړ کړم ایکس خو زه دا انټر کړم نو دا ما سره څه شی شولو، دا ایکس یو جنرل ویریبل شولو. اوس که مثال په طور باندې زه دلته ولیکم چې وای نو دا وای مې مونږ سره یو ویریبل دی، خو که فار ایگزامپل دلته زه آی ولیکم او زه یې انټر کړم نو تاسو کتلی شو چې آی مونږ سره یو ډیفاین ویریبل دی چې دا یې څه شي دپاره استعمالیږي، دی مونږ سره استعمالیږي د ایوټا یا مطلب دا چې کوم د کمپلیکس نمبر دی د کمپلیکس نمبر لپاره. اوس که دلته خیال وکړي نو دا آی دلته کنسیډر کړلو چې دی مونږ سره هغه چې کوم مونږ سره مطلب کمپلیکس پارټ دی، هغه کمپلیکس پارټ دی چې کوم ریل پارټ دی هغه ریل پارټ یې مونږ سره په دغه کیس کې زیرو دی. فار ایگزامپل که مونږ وکړو دلته ما ولیکلو 2i نو 2i ملټیپلای دا دغه داسې میننګ دی چې لکه 0 پلس 2 آیوټا دا ما انټر کړلو نو تاسو کتلی شو دی ما سره 0 پلس 2 آیوټا چونکې دی مونږ سره په ډیسیمل کې ریزلټ را درومي نو د یو وجه د دغه پریسیژن یې د 4 ډیګري پورې ساتلی دی. خو اوس که زه وغواړم چې فار ایگزامپل د اپریشن وکم زه په څه شي باندې په ریل په کمپلیکس نمبر باندې فار ایگزامپل که ما ولیکلو چې آی پلس آی نو دی ما سره څه شولو، ما یو چې کوم ارتمیټیک اپریشن دی دا ما په امیجنري نمبر باندې یا چې مونږ ورته څه مونږ ورته یو کمپلیکس نمبر په کمپلیکس نمبر باندې مونږ یو ارتمیټیک بیسک اپریشن وکړو چې انټر مو کړلو نو تاسو کتلی شو چې د دغه کوم امیجنري پارټس دی هغه امیجنري پارټ یې ما سره څه کړلو سم اپ کړلو. دلته دا چې کوم مونږ سره وینډو پرامپټ دی یا کمانډ وینډو دا د میټلیب والا د کمانډ وینډو د میټلیب والا کنسیډر کړله چې دا ریل پارټ کې مونږ سره څه ویلیو شته او چې کوم مونږ سره دغه امیجنري پارټ دی امیجنري پارټ کې مونږ سره څه زیرو ده نو دغه وجه نه دلته څه وکړلو 0 0 سره چې جمع کړو نو هغه 0 راغله او د امیجنري پارټ سره چې ډبل جمع کړلو نو مونږ سره څه راغلو 2 آیوټا راغله. فار ایگزامپل یو بل ایگزامپل ورکوم ما ولیکلو 2 آیوټا پلس فار ایگزامپل 5 آیوټا انټر مکړلو نو تاسو کتلی شو دغه کې څه وکړلو د مونږ سره چې کوم امیجنري پارټ ته امیجنري پارټ سره سم اپ کړلو ریل پارټ هم سره سم اپ کړی خو ریل پارټ مونږ سره زیرو دی نو دغه وجه نه دلته مونږ سره افیکټ پته نه لګي. فار ایگزامپل په ریل پارټ کې زه یو ویلیو اخلم 4 پلس 3i او دا زه څه کوم دا زه ما ولیکلو لیټ چې دا مې یو ویریبل ته اساین کړو a is equal to 4 plus 3i او دلته تاسو کتلی شو چې کوم ریل پارټ دی ریل پارټ یې سپریټ کړلو او چې کوم مونږ سره دا اوس زه غواړم چې زه کمپلیکس اپریشن وکم په یو داسې قسمه چې پخ کې ما سره امیجنري پارټ هم وي او پخ کې ما سره ریل پارټ هم وي. دغه لپاره به زه یو بل مطلب یو ویریبل جوړ کړم او پخ کې به څه وکم په اخ کې به زه یو نیکسټ کمپلیکس نمبر سټور کم فار ایگزامپل هغه ما څه سټور کړم کې ما 3 plus 5i اوس زه غواړم چې د A او د B په منځ کې څه وکم اپریشن وکم خو دا اپریشن موږ سره کمپلیکس کیلکولیشن دی. فار ایگزامپل که ما ولیکلو چې A plus B نو A موږ سره په دغه لیول باندې څه دی موږ سره یو کمپلیکس نمبر دی، B موږ سره څه دی یو کمپلیکس نمبر پکې سټور دی نو کمپلیکس نمبر اپریشن موږ سره ریزلټ هم څه راځي کمپلیکس نمبر راځي. اوس په دغه کې ریل پارټ او کوم امیجنري پارټ ته ګورو چې په دغه کې د ارتمیټیک اپریشن کیږي کنه کیږي نو تاسو کتای شو
چې 3 او 4 چې کوم ریل پارت دی سره په دغه باندې ارتمیټک اپریشن وشول او چې کوم موږ سره ایمیجنری پارت دی په دغه کمپلیکس نمبر کې په هغه باندې موږ سره چې وشول ارتمیټک اپریشن پلس وشو. فور ایگزامپل دا سیم که زه وغواړم چې زه چې شي پر وکم ما ولیکلو چې b ماینس a دا مې موږ سره یو ارتمیټک اپریشن دی نو څه وکړل چې کوم موږ سره ریل پارت دی i سبټریکټ کړلو د b میټرس نه د a میټرس والا نو ماینس 1 راغلو او چې کوم موږ سره سیکنډ میټرس دی دا نه موږ سره چې راغلو نو ریل نمبر او کمپوننټ یا ریل پارت چې کوم دی او موږ سره ایمیجنری پارت دی په دواړو باندې موږ سره ملټیپلیکیشن ایډیشن سبټریکشن دا ټول پاسبل دی موږ مطلب دا کړای شو. فور ایگزامپل دلته ما ولیکلو یو نیکسټ ما ولیکلو c is equal to 20 minus 2i دا ما یو نیکسټ ایمیجنری نمبر ډیفاین کړلو او ډی ما ولیکلو 4 plus i دا ما چې کړلو ما یو نیکسټ ایمیجنری نمبر ډیفاین کړلو. فور ایگزامپل دلته زه ولیکم چې c ملټیپلای بای d ملټیپلای مکړلو تاسو کته شو چې کوم ایمیجنری پارت ته ایمیجنری پارت هم سره ملټیپلای کړلو او چې کوم موږ سره دا ریل کمپوننټ یا ریل پارت ته ریل پارت مطلب ملټیپلیکیشن اف کمپلیکس نمبر از آلسو پاسبل یوزینګ MATLAB ټول. فور ایگزامپل باي د سیم وے کوم ګورو ډیویژن میں موږ سره یو کیلکولیشن دی یو ارتمیټک اپریشن دی آیا ډیویژن پاسبل دی دلته ما ولیکلو d ډیوایډ بای c d ډیوایډ بای c نو تاسو کته شو چې موږ سره دغه شی وکړو ریل پارت ډیوایډ کړلو په چی باندې ریل پارت ډیوایډ کو په ریل پارت باندې ایمیجنری پارت ډیوایډ کو په ایمیجنری پارت باندې نو ما سره په داسې کیس کې چې پاسبل دی ډیویژن هم پاسبل دی ډیویژن اپریټر چې کوم دی نو موږ ته نارملی کوشنټ یو کوشنټ چې کوم اپریټر دی دا موږ سره یا ډیویژن اپریټر دا موږ سره پکې پاسبل دی ملټیپلیکیشن ډیویژن او چې کوم موږ سره ریمایندر اپریټر دی ماډولس چې دلته یوز کیږي فار د کمنټس نو موږ سره دا ریمایندر د پاره چې کله موږ سره ریکوایرډ وي چې موږ ریمایندر کیلکولیټ کو نو یو د پاره ار ای ام په نامه باندې یو فنکشن دی موږ استعمالولی شو. نو موږ وکتل چې کوم دا بیسیک اپریشن دی دا بیسیک اپریشن موږ په چی کې کړی شو موږ یې کړی شو په یو کمپلیکس نمبر کې چې موږ سره یو کمپلیکس نمبر ډیفاین نو په کمپلیکس نمبر کې موږ مختلف قسم ارتمیټک اپریشن فور ایگزامپل پلس شو ماینس شولو ملټیپلیکیشن شولو ډیویژن شولو دا پکې پاسبل دي. امید دی چې په دغه سمال وړو کې لیکچر کې به تاسو ته چې کوم بیسیک کیلکولیشن په ایمیجنری نمبر یا په کمپلیکس نمبر کې موږ سره کمپلیکس نمبر په 2 کمپوننټ په 2 پارت باندې په ریل پارت باندې او په ایمیجنری پارت باندې نو موږ سره دا پاسبل دی په چی کې په MATLAB باندې چې موږ یو کمپلیکس ایکسپریشن یا یو کمپلیکس نمبر ایوالویټ کو یا سولو کو یوزینګ MATLAB نو په دا لیکچر کې موږ دا شی وکړو نور به ان شاء الله په نیکسټ لیکچر کې چکو.